المرتبة الثانية من مراتب الدين الإيمان. دوما مرتبة الدين ده مرتبنا إيمان ده. ما هو الإيمان؟ إيمان سشده هو قول باللسان كأن تقول لا إله إلا الله. ده بجوا باندي ده قول ولدي إقرار كولدي لا إله إلا الله. وهذا اللي تقول بلسانك لا بد أن الباطن يوافق الظاهر، تعتقد هذا بقلبك. او دا چې موږ په ژبه باندې وایو لازمی خبر را چې زړه هم په دې باندې یقین وساتي، تصدیق وکي. نعم، ولابد ان تعمل. او لازمی خبر را چې عمل هم وکي. تخاف من الله ولا تخاف من احد كما تخاف من الله. دا الله نه باید او یریږي، دا الله نه بغیر د بل چا نه داسې او نه یریږي لکه څنګه چې دا الله نه یریږي. هذا عمل القلب. دا د زړه عمل دی. وعمل الجوارح تتصدق تصوم. او دا اندامونو عمل دا دی چې صدقه وکي او روزي ونیسي. نعم. الإيمان يزيد وينقص. إيمان ديريجي أو كميجي. نعم. أركان الإيمان ستة والله أعلم. ده إيمان أركان شبقدي والله أعلم.